كواعب أترابا وكأسا دياقا لا يسمعون. نن ملالی د لوړو زده کړو مویسا ویاړي چې درې لوی لاسته راوړنې ستایي او د ستاینې په پار یې مجلس دایروي. زما ستاسې څه خواهش دا دی من حیث طب پوهنځي درس چې خدمات خو موږ درته مهیا کړي چې تاسې یې وینئ. په کندهار کې چې تر ټولو هغه تکړه ډاکټر وي، ماسټري چې ولري، تخصص چې ولري، دکتورا چې ولري، او چې تر ټولو ښه فصاحت او بلاغت لري، په لوړ معاش سره استخدام سوی دی تاسو ته. نور موږ اوس یو شخص تخصص کامیاب سوی چې دروژش په صد مو په اگزیټ کامیاب سوی چې دا به موږ 100% ته ورسو، چې په 4200 کسانو کې چې 4500 کسه یو شخص یوازې تاسو یاست. او دا په افغانستان کې ملالی پونتون اولنی خصوصي پونتون دی، یوازنی خصوصي پونتون دی چې د فارغینو فیصدي زیاته ده. میرویس حوزوي روغتون، اطفال واټ، داخله واټ، جرایی واټ، نسایی ولادي واټ، اورتوپیدي واټ، چې هر واټ ته ورسئ تر 95 فیصده ترینیان د ملالی پونتون فارغین دي. د سیاتامیه په نمایندګۍ باندې زه درته وایم چې زه خپله کوشش کوم او زما هدف دا دی، انشاءالله ټول ځوانان یو او انرژي راپکښې ده. زه خپل په باب او د ریاست په نمایندګۍ درته وایم چې موږ تاسې ملاتړ یو د ټول ډاکټر صاحبانو، ځکه چې موږ تاسې ټول د یوه کور خلک یو. نو ستاسې د ټولو څخه موږ ډېره مننه کوو، او کوم خدمت چې کوم کار چې دغه د صحت په بخش کې زموږ دروازې ستاسې پر مخ خلاصې دي، انشاءالله چې هغه زموږ واسې په توره شپه باندې موږ حاضر. ما دې څه نه دي، دا ډېر لاسته راوړنه ده چې موږ کړې ده. په اتلس بستونو کې چې یولس بس ته خالي د یوه پوهنتون محصلین یې نیسي، دا بیخي ډېره غټه خبره ده. د هغه نه بعد یې دغه کورس ته، د تخصص د آمادګۍ کورس ته نور هم وده ورکړله، نور یې محصلین ورته جذب کړل. داسې محصلین یې هم پکښې ونیول چې دوی پیسې وس و قدرت یې نه درلودې، دوی خپل همکاري ورسره وکړله او دا پروسه یې مخته بوتلل. او هغه محصلین اوس هم په دغه عکسو کې تاسو وینئ چې کامیابه شول او په مختلفو څانګو کې تخصصونه لاسته راوړل، لا هم لګیا دي چې په فیلډ کې د تخصص په دوران کې اوس هم شامل دي. دغه بریا چې نن یې موږ تاسې د لمانځنې په پار سره راټول شوي یو، واقعا یوه ډېره ستره بریا ده. کټ کې دا د ټول بشریت لپاره یو بریا ګڼو، بیا د ټوله مسلمه امت لپاره چې سخته اړتیا ورته لرو، په هغه کې د هغه څخه وروسته نو د افغانستان لپاره. نو دغه مجلس په دې لحاظ چې د الله تعالی د عادت د مبارک عادت څخه سرچینه اخلي، یو پرتمین مجلس دی، منور او مبارک مجلس دی. مجموع کې د دغه او د نورو لاسته راوړنو حمد او ستاینه اول د الله جل جلاله ادا کوو، د هغه شکر ادا کوو.